بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، د ټولنا اول خدا خبره ده چې مصنف رحمت الله علیه د خپل کتاب شروع په بسم الله او په الحمدلله سره وکړه. د پنځو وجونه اولنې وجه دا ده چې لکه دا تابعداري کړې ده د قران مجید، د اتباع د قران د وجنه، چې لکه څنګه قران مجید الله تعالی په بسم الله او په الحمدلله سره شروع کړی دی، نو دغه شانتي د مصنف هم خپل کتاب په بسم الله او په الحمدلله سره شروع کو. دویمه خبر، دویمه وجه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې دا عمل کړی دی. حدیث داره کل امر ذی بال لم يبدأ فيه باسم الله فهو اقطع فهو ابتر فهو اجزم، چې هر هغه کار، هر عظیم الشان کار، کل امر ذی بال، هر عظیم الشان کار چې بغیر د الله تعالی د نوم نه شروع شي نو هغه ناقص وي، ناتمام وي، لنډه بوجي وي. ندین ځان بچ کولو د پاره د شروع کې بسم الله ولیکلا او الحمدلله ولیکلا. نو د الحمدلله مبارک هم دغه حدیث ده کچ کل امر ذی بال لم يبدا فيه بحمد الله فهو اقطع. پوه شو به معنی ها؟ نو حدیث تابعداري وکړه. ځکه په حدیث کې دا خبر راغلی دا چې کم کس د یو کار شروع وکړه بغیر د بسم الله نه، بغیر د الحمدلله نه، نو دا کار بنا تمام وي، دا کار بنا ناقص وي. صحیح شولا؟ ها اوس دا خبره ده چې دغه ابتدا په بسم الله باندې وکړه کنه، نو په الحمدلله سره ابتدا ونه شو کنه، ابتدا شروع په یو څه سره وشو کنه، په بسم الله سره وشو او الحمدلله د بسم الله نو ورسول کنه. پوهیږئ به معنی؟ نو په یو حدیث په بسم الله خو عمل وشو او د الحمدلله کوم حدیث سره په خو عمل ونه شو. په دې باندې پوه شوي څه خبره ده؟ چې دا کوم حدیثونه چې موږ وې دا د بسم الله په باره کې هم دي او د څه په باره کې نو دلته په بسم الله سره ابتدا وشو ولا په الحمدلله سره ابتدا، نو په یو حدیث عمل شو، په یو حدیث باندې عمل. نو دا غي جواب دا چې د ابتدا درې قسمونه دي. ابتدا څو قسمونه دي؟ درې. ابتدائی حقیقی الحمدلله، ابتدائی حقیقی، ابتدائی اضافی او ابتدائی عرفی. دا خبرې به نور کتابونو کړي ها کله وسو نه په دې کلاس کې په دې کتابونو کې تاسو تر څه قدرت ده پای کې ویلا بس صحیح ده. تاسو به بیا څه ګردان وکم چې ابتدا اضافي حقيقي او ابتدائی عرفي. نو بسم الله الرحمن الرحیم سره ابتدائی حقيقي وشولا او په ابتدائی حقيقي دي ته چې د هر سنه مخکې آیت ابتدائی حقيقي وي. ابتدائی عرفي چې د مقصود د مخکوي او عام طور باندې ورته خلق دي نه دا ابتدا وي. نو دا بسم الله او الحمدلله باندې د مقصود نه مخکې ده، نو دا ابتدائی عرفي ده. پوه شئ؟ او ابتدائی اضافي دي ته وي چې د بعض په نسبت سره مخکې وي، د بعض په نسبت سره وروسته وي. نو دا الحمدلله د بسم الله نه اگر چې وروسته ده او د نور ټول کتاب نه مخکې نو ځکه دا ابتدائی اضافي ده. پوه شئ به باندې؟ درې موجه د بسم الله الرحمن الرحیم د برکت حاصلولو د پاره، د برکت حاصلولو د پاره چې برکت حاصل شي په دې باندې دا الله تعالی په نوم سره شروع کی چې برکت حاصل شي. څلورمه وجه دا ده چې دا د سلف صالحین اقتدای کړی دا، د مشرانو اقتدای کړی دا چې مشرانو علماء کرامو په خپل کتابونه په بسم الله او الحمدلله سره شروع کول، نو دا هم شروع کړی. پنځم نمبر د مشرکین خلاف کړی دی چې مشرکین په خپل کتابونو شروع کول، نو پای کې به د خپل بوتانو او د خپل مشرانو د دینه به دغه غوښتله پرای غوښتله او دغه په نوم سره به امداد غوښتو. نو مصنف دا مشرکانو رد کړی دی، په مشرکانو خلاف کار کړی دی. پوه شو به معنی؟ ها بیا دا چې بسم الله الرحمن الرحیم په دې کې لولنې بعد
نو تاسو پروس کار شرح 100 عاملین ویل دي کنده ویل نو پای کې تاسو ویل دي چې با دلس مانو د پر راځي بعد سو مانو پر راځي دلس مانو دلګي د با چې کم لس مانی دي نو دلګي کبي کبي مانی سي کیږي نو دلګي با د استعانت لپاره یعنی شروع کوما د الله تعالی د نوم په مدد سره او یو با د مصاحبت لپاره د مصاحبت لپاره هم صحیح دي د استعانت لپاره هم صحیح کیږي او د تحصیل برکت لپاره هم صحیح کیږي اسمون په باره کې به ان شاء الله خبره کو بسم الله الرحمن الرحیم کې اسمون ټکایته دي د اسمون په باره کې ورستو خبره کو ان شاء الله چې دا اسمون دا سمون نه ماخوذ دی او کده وسمون نه ماخوذ دی نو پای کې بیا ان شاء الله خبره تر کو چې اسمون نه وسمون څه ته وایي سمون څه ته وایي بیا بس دې الله دا الله تعالی علم دی سره علم دی علم او دا الله تعالی ذاتی نوم دی یو ذاتی نوم دی یو صفاتی نوم دی ذاتی نوم لکه زما شمس نوم دی او ما د مینې نقل کړي نه دا لکه قاری سے وي سو ګولای سے وي سو یو سو بل څه دا نو ټول نومونه صفاتی نومونه دي دا شان د الله تعالی دا نوم الله چې دا ذاتی نوم دی د دې علاوه غفار قهار جبار رحمان رحیم دا ټول د الله تعالی سری صفاتی نومونه دي پوه شئ د لفظ الله مبارک چې دا اختلاف یو خدا دی چې دا عجمی ټکی او عربي ټکی دی نو بدی کې اختلاف دی پوه شئ بیا چې کوم علما کرام فرمایي چې دا عربي ټکی دی نو آیا دا عربي ټکی دی نو دا جامد دی او که مشتق دی جامد دی او که سره مشتق دی نو علما کرام فرمایي چې څنګه الله تعالی ذات چې دا نه چانه جوړ نه نه چانه دغه شان د الله پاک دانو هم دا هم جامد دی صحیح شولا درېما چې کله کم باز علما کرام فرمایي چې دا الله تعالی دا نوم چې دا مشتق دی سره مشتق دی اوس دا مشتق دی سره مشتق دی نو بدی کې بیا ځان اقوال دي تو کوی چې الله یلوهن مشتق دی لا یلوهن دا دا لاهون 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 او الف لام کې داخل شو جو الله ته جوړ شو الله الہ په اصل کې الہ ولاون ولها یلهون دا مختلف اقوال دي بدی کې الہ حمزه اوس دی حمزه حذف کړی شو او شروع کې حمزه الف لام د دې په اوس کراړو الله ته جوړ شو او په اصطلاح کې هو اسم لذات الواجب الوجود لفظ الله اسم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال اسم للذات واجب الوجود لفظ الله اسم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن النقصان المنزه عن النقصان المنزه عن النقصان لفظ الله اسم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن النقصان څه مطلب شو لفظ الله دا اسم دی لذات الواجب الوجود د داسې ذات لپاره چې واجب الوجود دی واجب الوجود مطلب دا دی چې د وجود د همیشه نه دی او همیشه به وي تاسو به وایي تاسو به پروس کله منطق کې سویلی ومي چې وجود په درې قسمه نه یا ته ممکن الوجود یا ته ممتنع الوجود یا ته واجب الوجود واجب الوجود مطلب دا دی چې د همیشه نه دی او همیشه به وي صحیح شو ممتنع الوجود دي ته ویل کېږي چې داغه وجود ممتنع وي لکه خلک وي اب حیات یعنی د څه وبچ ته اوس کړو همیشه لپاره بچوندې ولکه د څه وبد ته مونږ لګي نو مشته او هغه سیس نشته او ممکن الوجود چې داغه باندې وجود او داغه نه کېدل عدم وجود دواړه ممکن دي لکه موږ څومره انسانان چې نو موږ ممکن الوجود او دا الله تعالی ذات سره واجب الوجود دی نو اسم لذات الواجب الوجود اسم لذات دا ټکه یاد کو لفظ الله دا الله څوک ته وی چا لگا الله تعالی ستو دا الله تعالی تعریف ماته وکا څنګه وایو اسم لذات الواجب الوجود اسم لذات الواجب الوجود دویم ټکه المستجمع لجميع صفات الكمال المستجمع لجميع صفات الكمال یعنی څومره د کمال او د پوروالي صفاتونه چې دي
ناغي ټول لره الله تعالی راجمع کوونکی دی یعنی څومره چې مخکلي صفات دي څومره چې مخکلي خبرې دي الله پاک هغه ټول لره راجمع کوونکی دی المستجمع مستجمع معنا جمع کوونکی لجميع صفات الكمال د کمال هغه څومره صفات دي ټول هغه ټول لره راجمع کوونکی دی المستجمع لجميع صفات الكمال صحیح شولا دریم نمبر ټکه المنزه عن النقصان او چې پاکړل شوی له نقصان نه د کمینه هیڅ یو د نقص خبره ده الله تعالی په ذات کې نشته ده اسم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن النقصان الګ یاد بشي څنګه ده اسم المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن النقصان دا بیا چی ها بل هو الله هو اسم دا اسم دے لذات الواجب الوجود دا داس ذات تپارا چا واجب الوجود بھی یعنی دا وجود دا ہمیشہ نہ دے و ہمیشہ بھی المستجمع لجميع صفات الكمال او سمره د کمال صفات لري هغه ټول لره راجمع کوونکی دی صفات سمره چې صفات د کمال دی هغه ټول لره راجمع کوونکی دی المنزه عن النقصان او دا نقصان نه بری دی پاک ته د نقصان نه د کمی بیشی نه چې د سره پاک ته یاد بشي د دینه بعد الرحمن الرحیم رحمان او رحیم دا دواړه د مبالغې سره دي رحمان او رحیم دواړه د مبالغې سره دي او دا دواړه د الله تعالی صفاتی نمونه دي پر رحمان کې مبالغه سیوا ده پر رحیم کې مبالغه کم ده ځکه پر رحمان کې حروف پنځه دي پر رحیم کې حروف چې نه دا څلور دي او زیادت ته حروف او دلالت کې په زیادت ته معنا باندې زیادت ته حروف او دلالت کې په زیادت ته معنا باندې نو د رحمان معنا دا چې عام مهربان دی یو معنا دا عام مهربانه او رحیم معنا خاص مهربانه رحمان چې په دنیا کې او په آخرت کې په دواړو کې رحم کوونکی دی او په دنیا کې او په آخر کې په دنیا کې په مسلمانانو باندې رحم کوونکی دی او په کافرو باندې رحم کوونکی دی او رحیم خاص رحم کوونکی دی په آخرت کې صرف په مؤمنانو باندې الګه پوښتنه به باندې رحمان کې مبالغه سیوا ده مطلب چې په دنیا کې او په آخر کې د الله تعالی رحمت عام دی چا چاته مسلمان ته هم او کافر ته هم ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې الله تعالی دا کافر د الله تعالی نافرمانی کوي خدای الله پاک رحم کوي نو دې کافر له ګټو بم نه ور کړي خدای الله تعالی رحم دی جدا دنیا کې دا انسان چې انسان هغه الله پاک مونږ پیدا کړی دا الله پاک مونږ خوراک کا هر څه مونږ د الله کو او سره د الله پاک نه علاوه بل ته سجده کوي بل ته تندې پس مکه لګي نو چې انسان لقار ورځي چې لکه ته ما کرا ملمر اغلی او زه د خوراک در کوم او زه د لسکاک در کوم او ستاره کټ بسترې خیال ساتم او ستاره کپړو خیال ساتم او چې بیا ته سړالې زه توفه جو هغه ما ګونډي ورکه مال نه راکې نو زه ما په دې کې بداله چې زه خفقې کوم چې لکه څنګه ودل زه کوم او چې زه توفه او د ډالې ټیم جوړو د ما دې ګونډي ورکه مال نه راکې نو دا قشان د الله تعالی ذات ته چې الله تعالی زموږ څومره ضرورت دي زموږ پوره کوي او کافر چې دی هغه د الله نه ما سیوا د بل چا عبادت دی بل چا تسجده لګي نو د الله پاک ذات چې نه هغه ډیر زیات رحمان دی نه په دنیا کې به انسان باندې عذاب نه راوړي په دنیا کې د انسان د مهلت ورکړي او په آخر کې به خاص رحم کوونکی پوښتنه په معنی رحمان او رحیم تاسو پوښتنه په معنی دواړه د څه چګيري د مبالغه چګيري بیا په رحمان کې مبالغه سیوا ده او په رحیم کې مبالغه کم ده پوښتنه به باندې خانو دا الټکی ختم شول و د دې چې موږ ترکیب کوم نو په ترکیب کې با څه شری आवाज نه راځي با حرف جر ده او حرف جر چې راځي دا به همیشه د پارس غواړي مجرور بغواړي مجرور اسم وی کا فعل وی مجرور همیشه د پارس وی اسم وی مجرور همیشه د پارس وی اسم وی ها وس اقوا دا اسم الله اسم الله نو تاسو به ان شاء الله قاعده وای ورسو به مکه به تاسو ویری خو لګا تاسو به علامات دی ویری موږ ته بسنګ پته لګي چې لګا دا دوه ټکی راغله یک دوه ټکی راغله دوه کلمې راغله دوه کلمې موږ ته بسنګ پته لګي چې دا څه شی جوړ کما نو زه به دا دوه ټکو ته ګورم دا خبره ګوره خاطر یاد راکې کنه چې څنګه کدن په سهار کې دلته یاد را پوره چې کله دوه کلمې راشي دوه کلمې دواړه معرفي وي یا دواړه نکيري وي
نو هغه به همیشه د پاره موصوف او صفت جوړیږي پوه شئ دو کلمې راشي او هغه دواړه معرفي وي یا دواړه نکیری وي نو هغه به همیشه د پاره څه جوړیږي لکه الله الرحمن الله الرحمن الله هم معرفه ده الرحمن هم معرفه ده صحیح شولا نو دواړه به څه جوړیږي موصوف صفت یا دا شان دواړه چې نه نکیری راشي لکه زم رجلون عالم رجلون عالم نو دواړه نکیری دي کنه نو دا هم څه جوړیږي موصوف صفت دوا کلمات رال اولنې معرفه او دویم نکره ده اولنې معرفه دویم نکره ده اولنې معرفه او دویم نکره ده دا به همیشه د پاره مبتدا او خبر جوړیږي همیشه د پاره وسه جوړیږي مبتدا او خبر کم چې معرفه ده هغه مبتدا او کم چې نکره ده بسوي زید قائم دو کلمې نه کنه اولنې نکره ده اولنې معرفه او دویم سره نو ترکیب په صحیح مبتدا او خبر دغه شان دي دو کلمات راغلي دي اولنې نکره او دویم معرفه ده اولنې نکره او دویم نو دا به همیشه لپاره مرکب اضافي اولنې به مضاف او دویم به دغه شان دي دو کلمې راغلي دي او یا درې راغلي دي څلور راغلي دي پنځه راغلي دي شپږ راغلي دي خو اولنې چې دا اسم ظاهر دی او اخرنې پکې ضمیر دی اولنې اسم ظاهر او اخرنې پکې سره دا هم همیشه لپاره شوی مرکب اضافي وي صحیح شولا او دا کوم خبره چې ماته ته وکړه چې اولنې نکره او دویم معرفه دا چې دوه کلمات راغلي و درې کلمات راغلي دي اولنې دوه نکره او اخرنې معرفه ده بیا به هم چې دا مرکب اضافي نو اسم الله سوټګری اسم الله سوټګری دوټګری اولنې نکره ده ک معرفه نکره او دویمو معرفه نو اولنې بسوي مضاف اولنې بسوي مضاف وي او الله دا بسوي مضاف الیه وي سوي مضاف الیه وي خاص الله دا الله کوس کا دري الله نه اخوا نور څه نه وي جمع به ډایرک دا وی چې اسم مضاف او لفظ الله مضاف الیه خو ال دغه د دین اخوا چونکه الرحمن او رحیم راغله دا الله نه اخوا رحمان او رحیم راغله وایي به باندې نو دی ودینا موږ به دا ډایرک مضاف الیه نه جوړو به خورستو نو موږ وګورو چې د الله د ورستو سره تعلق دی نو د الله د ورستو سره غلره الرحمن نو الله الرحمن څوټه کې شول او دواړه نکری دي کنه دواړه معرفي دي د معرفي سلام په ګرغل دا الف لام په ګرغل دي نو ګور الله او الرحمن څوټه کې دي په کلمې دي لول دواړه معرفي دي نو اولنې بس جوړو ما موصوف او دویم با صفت نو زبم بسم اسم مضاف لفظ الله موصوف لفظ الله او الرحمن صفت اول ځکه چې ورستو بلوم رحیم را روان دي کنه د څه باندې چې الرحمن الرحیم ګوره اوس بل خبر اوري دا ګوره دا قاعده دي او د څه ټکی دي کنه چې دا لکه مثال هغه کنجیانه دي کنجیانه په دې باندې بیا ځان له کولاوه غصب طریقه دې ذکر له بیا ځان چې په کوم ځای کې دا راځي جو بس لګي په بیا ځان لا د مضاف له ترجمه نه ترجمه د دې په ترجمه کې په پښتو کې دا راځي دا او د اردو په ترجمه کې کا کی کې پکې راځي کا کی کې یا را ری ری دا پکې راځي لکه دې مې ابي میرا باپ نو را پکې راغی نو ابو مضاف او یا مضاف الیه ابو کا ها تیرا باپ را پکې راغی جو دا ابو مضاف الیه اسم الله معنی سره الله کا نام نو مضاف الیه پوه شئ وسدا موصوف صفت په ترجمه کې با همیشه د پاره په پښتو کې ترجمه کوم دا سي وغیرہ دي الله الرحمن شروع کوم پنوم د الله دا سي الله چې رحمان دی دا سي الله چې مهربان دی اردو کې با ترجمه کوم ایسے برازي بسم الله شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے ایسے اللہ جو نہایت مہربان نہایت رحم والا ایسے بکر دي پوښوي نو وذا الرحمن الرحیم دوانه راغلي دي خدا دوانه چې نه ته څه نشي کولای چې ما ته استاد اوس دا خبر وکړه چې کوم ځای دوه کلمې راځي دوانه موصوفي دا دوانه معرفي جو موصوف صفت جوړوا دې چې الرحمن موصوف او الرحیم ولا صفته نه رحمان هم صفت ده او رحیم هم سره او موصوفی سوکته الله نو الرحمن صفت اوله او الرحیم صفت ثانی نو اس کو ترکیب تو خپل کوئی با حرف
اسم وس خو تاسو دې سوایې کنه چې اسم چې نه دا مضاف ته او بیا د اخر سره تاسو لک په زما په طریقه باندې راشي نو بیا موږ دې سوایو چې اسم مفرد منصرف صحیح مجرور بالکسر لفظا مجرور بالکسره لفظا او معرب ده معرفه ده معرفه به اضافت ده اسم مضاف اسم سره مضاف الله دا څه موصوف الله موصوف وس د فی الحال د تاسو څنګه ذکر اقشان بوای ورته چې بیا ورو منګه اخوا ځکه ترکیب تا نورو بیا منګه دغه طریقه پرې نه بل به اختیار وي لفظ الله سره موصوف الرحمن صفت اول الرحیم صفت ثانی وس دا موصوف صفت چې څنګه دا جمله نه جوړیږي بلکې دا بل جملې سره جوړیږي نو لفظ الله موصوف د خپل ځانو صفاتونو نشي شو مضاف الیه شو د سره لپاره د اسم مضاف د لپاره د سره لپاره مضاف سره د خپل مضاف الیه نس شو مجرور شو د چا لپاره بار په جر لپاره وس جار مجرور چې نه دا همیشه د لپاره متعلق وړي سو وړي وس متعلق په لفظونو کې موجود او جو خبره کنه موجود او الله باسما کما دا راوستلو طریقه معلومه او جو خا کړه افعال عامه برو بس افعال عامه سوري سلور کب دي ثبوت حصول وجود او بل کون ثبوت حصول او وجود دا ان شاء الله ورسو تاسو زده کوئ او ما تل دغه پته چې شروع کوم نو ما وی جار مجرور ظرف مستقر متعلق شو اشرعوا فعل پورې پس پورې اشرعوا فعل پورې اشرعوا که تفکر او باسی هم خبره ده که ورسو او باسی هم خبره ده وو څه معنی یا په ابتدی او پورې نو ما اشرعوا فعل پای کې انا ضمیر مرفوع متصل فاعل فعل سره خپل فاعل او متعلق نه جمله فعلیه خبریه اوس بل خبر اوري پدی با باندې بسمی پدی می باندې راځي ولې راغله دا با حرف جر ته ودینا د سره ودینا الله باندې راځي ولې راغله دا مضاف الیه ته ودینا د سره ودینا الرحمن باندې راځي ولې راغله دا مضاف الیه ته ودینا د سره ودینا الرحیم باندې راځي ولې راغله وذكره ته به چې دا خو ما سب موصوف صفت جوړ کړلو موصوف صفت یو په اخره کې منګه دا الله الرحمن الرحیم دا ټول موږ مضاف الیه جوړ لګو ټول مضاف الیه جوړ کړه نو د صفت ته وجه نه آرام نه راځي چې ته وجه الګ دا ولې مجرور ده ځکه چې صفت ده نو تا ته چې صفت به مجروري ځکه مجرور ده چې مضاف الیه ده منګه دا موصوف صفت چې راوځي کړل نو منګه څه جوړ کو دا مضاف الیه الګ پوه شو به باندې پورا ده نو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم بنوم د الله چې بیان مهربان نهایت رحم والا دی دا کټه سبق دی نو بدی کې بسې او دا ترکیب تاسو زده کو وجه عرب زده کړل چې بدی باندې دا په اسم باندې د ذیر ولې راغلی په الله باندې ذیر ولې په الرحمن باندې ولې په رحیم باندې ولې یاد بشي یاد کې شاوه دا واړو یو بل سره